إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، زماعة الإسلام محترم ومعزز مسلمانان رونو، مخك درس كي دي تم مال ده خوراك أغسو مختصر شکل باندې چې کوم خلق د ایتمانانو مال خوري په ظلم باندې، دغه مال یو قسم د اور سکروټی دی، او بیا دا په هغه کبایرو کې راځي چې انسان د دغه مرتکب شون دی هلاکیږي. بیا موږ دې ته اشاره کړې وه چې هغه هستی چې هغې ته جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم ویلی کیږي، اگر اللہ رب العالمین زنگ دو پارے نمونہ گرزولی وا، او نمونہ دا دغه نبی صلی اللہ علیہ وسلم تربیت او دا حقی چچا تربیت کرو، دا حقا تاریخ پاقی باندے گوا دے، او دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر تیونولی زندگی او دا حقی سرت اگر باندے کتاب رو لکلے شوی دی په دغه سیرت نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې، او دغه شان قران کریم گواه په دې باندې چې الله ته فرمایي چې علم یجد که یتیما فاوا. بیا موږ بعض اعلام هغه چې کوم شخصیتونه چې هغې کې دودرې د هغې د صحابه کرامو نه موږ د دودرېو صحابو ذکر وکړو چې دا ایتمانان پاتې شوي وو، او بیا د صحابه و معاشره کې د هغې ایتمولي په کومه طریقه باندې هغې تربیت شوي وو، او بیا هغه ائمه چې هغه چې د هغې ذکر کیږي نو خلکو سره رحمهم الله وي دې وجهنه چې هغه علام و علام. یو د هغې نه امام بخاري چې تاسو کوم کتاب نوم اورئ چې کتاب البخاری، دا هغه امام چې د دې حدیث د دې کتاب تصنیف کړی دی، دا کتاب په حدیث باندې را جمع کړی دی. دا مې یو یتیم و، د ده تربیت او د ده پالنه په کومه کورنۍ کې او په کومه طریقه باندې شوی دی چې هغه یو داسې یو انسان وګرځېده چې تر قیامته پورې څوک نوم یادوي نو خلک به ورسره وایي چې رحمهم الله. دغه شان نور ائمه، امام شافعي رحمهم الله، امام ابو حنیفه رحمة الله علیه، امام مالک، دغه شان امام شافعي، امام احمد بن حنبل، امام الجوزي، دغه شان امام الاوزاعي، یو د هغې نه امام سیوطي، دا هغه ائمه چې ما کوم ذکر کړل چې هغې امام بخاري، امام شافعي رحمة الله علیه، امام احمد بن حنبل، او دغه شان امام هغه امام چې د حدیثو میزان یې تر کړی دی، دا ټول ایتمانان پاتې شو. او الله رب العالمین چې چاته دین باندې د نبی صلی الله علیه وسلم په شریعت باندې علم، او بیا د هغې د علم نشر شاعت د دې خلکو ذکر به تر قیامته پورې پاتې تر څو چې دا دنیا وي. داسې ایتمانان چې هغې دنیا هغه تیاره رڼا کړله، اغه ایتمانان چې د دنیا ګډ ګډ ته دین ورسو، اغه ایتمانان چې د دین پتنګانو شم دغه شان دغه د وجنه الله رب العالمین د شرک او د کفر تیاری ختم کړي. بیا چې کله دا ایتمانان په یو درې قسمه یا دوه قسمه باندې، یو هغه یتیم چې هغه دغه پلار وفات شي او دغه مال وی،
داغه جداد وی داغه بنگلی وی داغه روزگار وی داغه یتیم دا چا چانده تا یا دا چا مال تا محتاج نه بلکی داغه یتیم چوی داغه تربیت تا او داغه روزن تا او داغه پالن تا ضرورت تی نو که داسی او یتیم باتیشن داغه مال تا چلا چول یا ده هغه مال په طریقو باندې د سیسو باندې خوراک یا ده هغه مال کو ده هغه مال زای کول دا د الله رب العالمین ده هغه چا زمواري ګرځي چې د چا په لاس کې د یتیم هغه واګي او د یتیم ته پاتې شوی زونګه علاقو کې با منطقو کې با هغه ظلمونه اوس مشته دي چې کله پلار مړ شو نو هغه اعتمادانو ترونه به هغې راپاڅېدل او خیراتونه به یې کول کور کې به د رزق پته نه لګېده او بیا د هغې پسې به خیراتونه او سخاتونه کول داسې وخت به راله چې هغه ړونو به د دغې اعتمادو نه د هغې تاوان او د هغې تکالیف او د هغې مصارف غوښتل ناغه یتیمانو بچه کم جایداد یا کم پټه پاتې نو هغه به خرڅ کو داغه نو به خپل دغه حق وخته چې ستا پلار پسې موږ خیراتونه کړی دي ستا پلار پسې موږ دالو ګوري دي ناغه یتیم بیا پډاګه باندې پاتې شین دا یو ظلم دی نو چې کله یو داسې یو یتیم چې هغه د مال خاوند دی نو داغه مال به تاسو نه ځای کوي دا هغه مال خیل به مساتیو دا هغه د تربیتم دوی ما هغه یتیم دی چې هغه محتاج دی فقیر دی هغه دواړو سیزون ته ضرورت لري تربیتم ضرورت لري او مال تم ضرورت لري د هغې باندې نفقه کول دغه کونډه باندې په دغه یتیم باندې او بل چې کوم دی دریم قسم هغه فقیر محتاج دی چاغه وفات شو پلار مړ شو مالم نشتا او د دغه یتیم ساقربام نشتا نی مور شتا مور مخکې مړه ده دغه یو یتیم پاتې شو نو که دغه یتیم تر ته پاتې شو یا د دغه ترم نشتا نو دغه مالت خلکو لا چې کوم ځای کې د زندگی کوله هغې خلکو له پکار دی چې دغه یتیم سرپرستی وکي یا په دې ملکونو کې چې کوم الله رب العالمین دې خلکو ته خیر کثیر ورکړی دی او دارالیتامونه جوړ کړي دي د یتیمانو تربیت ورکې کوي نو الله رب العالمین د دې خلکو په دغه تربیت د ایتامو باندې هغې باندې مال لګول او د هغې تربیت کول او هغې ته دین خودل دا یو اجر عظیم دی او دې باره کې به وروسته فضایل بیانېږي چې الله رب العالمین دې خلکو ته هغه چې هغې تربیت او د هغې پالنه کوي په هغې باندې مال لګوي هغې ته دین ښیي شریعت ښیي دا یو صدقې جاریه او دا مسؤلیت دې ته د دغه انسان په دنیا و آخرت کی کامیابی او دغه شان د خوشحالی او د سعادت زندگی په دنیا و آخرت کی الله رب العالمین د موږ او تاسو ته د هغه څه عمل کول توفیق راکړي چې کوم باندې الله راضي کیږي او دغه شان هغه حقوق چې موږ باندې د چا دي چې په صحیح طریقه باندې ادا کړو واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.